د سهار 8 بجې مونږ د بوساک ته راغلی وو، او دا یو 20 کالو عمر کې الکه راوړی دی سین. نو برای مهرباني تاسو ټولو ته زمونږ دا ریکوست دی، بار بار لګیا یو چې دا خپل ماشومان د سین غاړې ته مه پرېږدي، دي کې دا کسان لرګي نسی او بیا پکې پساو شي. نو دې سونه هم چې کسان دا ویډیو ګوري، نو تاسو ته زما دا ریکوست دی چې دا خپل بچي حفاظت یې وکړي او د سین غاړې ته مه پرېږدي. تاسو سین خپل هم کتې شي، اوس سرچ زمونږه سټارټ دی او کسان لګیا دي، الخدمت والا دي، ریسکیو والا دي زمونږه ټیم. نو سرچ اپریشن سټارټ دی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو تاسو د میډیا شکریا ادا کوم چې تاسو د لنډ ټایم وخت کې ټایم ورکو د ریسکیو د دغه درا لیکنه د سیلاب نورسته چې کوم دی که تاسو ګورئ نو د اوبو زیاتوالی سیوا شوی دی او په دې کې لرګي راوړلی شوي دي، کورونه پکې وران شوي دي، شیشې یو سبل څه وغیره چې کوم دی خطرناک شوی پکې راغلی شوي دي، مارانو پورې سیلاب پکې راغلی دي. زما د هرې سیمې د سین خوښه چې څونه کورونه دي ټول مشرانو ته کشرانو ته دا خواسته چې تاسو خپل په کشرانو باندې چې کوم دی لږ دغه وساتئ، خیالي وساتئ، د هغې حفاظت لپاره چې کوم دی مهرباني وکړئ تاسو د دې خیال وساتئ چې دې دې سین غاړې ته نه شي. هغه که د لرګي په دغه شي لرګي به په اوشي سلیپر دی یو څه بل څه، خو چې انسان زیا پکې کېږي د اور تودې چینې دی، یو ماشوم راوړی دی راغلی دلته لرګي دغه کول، نو دغه د انسان زیا پکې کېږي. نو زما ټولو ته خواسته ټولو یا ملګرو ته مې خواسته چې تاسو د سین نه چې کوم دی بار اوسئ. 11/22 او الخدمت فاونډیشن چې کوم دی د 2-3 غنټو نه متوتر چې دا لګیا دي خدمت کوي، اپریشن کوي. نو تاسو مهرباني کوي زما بیا هم درته چې دی دغه کوم خواست کوم چې تاسو خپل کشران چې کوم دی د سین نه غاړې نه چې کوم دی وساتئ. السلام علیکم. دا ټیم چې زمونږ سونه کتون کړي او مونږ ګوري راغلی یو د دریا سوات سین یو ماشوم راوړی تودې چینې نه، نو تاسو ټول په کار دي ځکه چې د سیلابونو بعد د سین صورتحال چې ډېر خطرناک دی، تاسو بینئ دا ځکه چې په دې کې د دنیا لرګي پراته دي، خطر وسپنې دي پکې. سونم زمونږ کتون کې دی هغوی په کار دي چې ځان ښه خیال وساتي، ځکه تاسو نه وس ټیمونه د ریسکیو والا او الخدمت والا غلي دي، 2-3 غنټې وشوي دوی خپل خدمت کوي، خو لا تر اوسه پورې لا شوته نه دی میلاو شوی.